بسم الله الرحمن الرحیم. راځو مونږه ارکیکیټ پروګرام سٹارټ کوو. دلته ما سره په ډیسکټاپ باندې آیکن شته، دلته مخامخ مې کېغوستې دي ځکه چې تاسو وګورئ ارکیکیټ سافټویر. راځو انټروډکشن کوو چې د ارکیکیټ سافټویر چا جوړ کړی دی او څه مقصد دپاره استعمالیږي. مونږ سره یو کمپنۍ ده، د ګرافسوپ په نوم باندې کمپنۍ ده. دې کمپنۍ موږ ته ارکیکیټ سافټویر ډیولپ کړی، لکه څنګه چې موږ سره ریویټ، سیول 3D، 3D ماکس، اټوکیټ چا جوړ کړی دی؟ اټوډیکس کمپنۍ جوړ کړی. ته وګورئ اټوډیکس یو شرکت دی، یو کمپنۍ ده. صحیح ده. دا موږ سره کومې کمپنۍ جوړ کړی دی؟ اټوډیکس کمپنۍ. دا موږ سره کومې کمپنۍ جوړ کړی دی؟ ګرافیکسوپ کمپنۍ جوړ کړی دی. لکه دا ډیفرنٹ کمپنۍ جوړ کړي. دغه نور سافټویر چې کوم دي، لکه یو ریویټ سافټویر دی، سیول 3D سافټویر، 3D ماکس سافټویر، اټوکیټ سافټویر دی، دا ټول چا جوړ کړي؟ اټوډیکس کمپنۍ جوړ کړي دي. خو دا ارکیکیټ سافټویر چې کوم دی، دا ګرافیکسوپ په نوم باندې یو کمپنۍ ده چې دې موږ ته ډیولپ کړی دی. نو موږ د دې انټروډکشن داسې کوو چې اټ از د پیکیج، اټ از د پروګرام، اټ از د اپلیکیشن، اټ از د سافټویر. دا یو سافټویر دی فرام ګرافیکسوپ سایډ نه. دا یو پروګرام، یو سافټویر د ګرافیکسوپ سایډ نه دی، وچ از یوز فار آرکیټیکچر ډیزاینینګ، چې کوم استعمالیږي د مهندسي ډیزاین لپاره. یو سافټویر د ګرافیکسوپ د طرف نه دی چې کوم موږ استعمالو د مهندسي ډیزاین لپاره. ارکیکیټ سافټویر چې کوم دی، صحیح ده. ارکیکیټ سافټویر دته ولې ارکیکیټ وایي؟ دا د ارکیټیکچر نه اخیستل شوی دی. ارکیټیکچر صحیح ده که نه؟ مهندسي چې ورته وایي. او کیټ په معنا څه شو؟ کمپیوټر. او د ای په مطلب د ایډیټ، او د ډي په مطلب د ډیزاینینګ، ډرافتینګ یا ډراوینګ. صحیح شو. لکه ډېر خلک ته ارچیکیټ وایي. ارچیکیټ څه معنا نه لري، هغه ارچي کمان ته ویلی شي. صحیح ده که نه؟ دا ارکیکیټ دی، یعنې ارکیټیکچر. ته خو ارکیټیکچر انجینیر نه وایې که نه، ته خو ارکیټیکچر انجینیر موږ ویو که نه، مهندس انجینر چې کوم دی، یا ارکیټیکچر موږ ویو. صحیح ده. ښه، ما سره دلته 19 ورژن انسټال دی. 18 شته، 14 شته، 15 شته، 19. 18 او 19 کې دونه فرق نشته، یا 19 کې. دا وګورئ اټوکیټ د تاسو کې 2019 یا 2014 19 18 انسټال کې درې وانو کې کار سیم دی په نسبت د 2010 نه. 2010 چې کوم دی هغه بیا ډیفرنٹ دی، دا بیا په اپډیټ ورژنو کې راځي. ښه، 19 ورژن به تاسو انسټال کړئ. راځو دا سافټویر موږ ته څه کار کوي؟ لکه څنګه چې موږ سره هر یو سافټویر خپل کارونه کوي که نه، دا سافټویر څه کار کوي؟ ما خو ورته ویلې چې مهندسي کار کوي که نه، یعنې جیومیټریک کار کوي موږ سوري د مهندسي کار کوي موږ سره. صحیح شو. یعنې ارکیټیکچر کار کوي موږ سره. خو ارکیټیکچر خو موږ سره اټوکیټ هم کوي، بل سافټویر د کمې ځانګړتیاوې، دا کم کارونه کوي. دا داسې یو سافټویر دی چې دې ته موږ BIM سافټویر هم ویلی شو. تاسو پوښتنه وکړئ چې دا ارکیټیکټ کوم سافټویر؟ ډایرکټ وایي BIM سافټویر دی. BIM څه مطلب دی؟ بلډینګ انفارمیشن ماډلینګ. بس دغه سافټویر ته BIM سافټویر وایي. هغه سافټویر چې هغه تا ته مطلب اتومات په دې کې ډور، وینډو، کالم، سلب، بیم هر څه پکې، دغسې رنګ سافټویر ته BIM سافټویر وایي. ریویټ سافټویر دی ما سره، ریویټ اټوډیکس کمپنۍ جوړ کړی دی، دا هم BIM سافټویر دی. BIM مطلب دی بلډینګ انفارمیشن ماډلینګ. دا یو ګروپ دی، دا د هغه طرف نه دا یو سافټویر دی وایي، بلډینګ انفارمیشن ماډلینګ. ارکیکیټ سافټویر به داسې کوي، دا کار موږ ته کوي چې موږ اتومات په دې کې یو پلان جوړولی شو. اتومات نه زما څه مطلب دی؟ یعنې اټومیټیک ته کولی شي یو پلان جوړ کړي. لکه څنګه جوړ کړي؟ وال راواخله، ډایرکټ یې زر راکړه، وینډو راواخله کېده، کالم راواخله کېده، صحیح ده، ډور راواخله کېده، سلب راواخله کېده، هر څه پکې تیار شته. پلان تیاروي. چې کله کوم پلان دې تیار کړو، ډایرکټ یو بټن دی، F3 بټن ووهه، ډایرکټ تا ته څه شی کې 3D درکوي درته. د هغې پلان 3D درکوي. ته چې دا وال راکې په وال وخت کې تا ته وایي د دې ویډ، د دې هایټ، د دې تکنس ټول به ورکوي ورته. خو چې په پلان باندې ډرا که پلان درته ښیي، او که غواړې 3D وګورې د F3 بټن کلیک که 3D نه درکوي درته. نو پلان هم شو، 3D هم شوه. چې کوم پلان ته جوړ کړي، د هغه پلان چې په کوم ځای کې ته وغواړې کته ستا پکار وي، هلته سیکشن لاین دی، سیکشن لاین کته کشکاږو، ما ته هلته څه شی ښیي؟ سیکشن راته ښیي. او نما شوه الیویشن، یعنې فرنٹ الیویشن چې کوم دی، بیک الیویشن، رایټ الیویشن، لیفټ الیویشن، چې کوم طرف ته ته الیویشن وغواړې، صرف یو لاین کش کاږه او ته وګوره همغه طرف نه تا ته څه شی کوي؟ الیویشن درکوي درته. بل څه کوي؟ ډیټیلز چې کوم دي، د دې ډیټیلونه چې کوم دي، لکه د زینې ډیټیل هم درکوي درته. بل څه کوي؟ تا ته براوډ اسټیمیشن هم کوي، کوانټیټي، لکه ته کې څونه ډور، څونه وال، څونه ډورونه داسې استعمال کوي، د ډور اندازې، د دې نمبرز، د وال ټول والیومونه، حجم، د هغې لین ویډ، دا ټول درکوي درته. بل موږ په دې کې رینډرینګ هم کولی شو. رینډرینګ څه مطلب؟ که تاسو مطلب
ځان د مهندس جوړوي او مهندس باندې کار کوي، تاسو به د رینډرینګ ورډ یاد کړئ. رینډرینګ معنا دا ده یو پروګرام کې چې ته کله کار وکړي، یو ماډل جوړ کړي، د هغې هغه آوټپوټ اخیستل، هغې نه هغه تصویر راغیستل، نو دغه پروسس ته رینډرینګ پروسس وایي. کوم یو پروسس وایي؟ رینډرینګ پروسس وایي. لکه یو کس راته مړه وایي دا ارکیکیټ پروګرام مه وایي د دې رینډرینګ ښه نه دی، یا دا پروګرام وایي د دې رینډرینګ ښه دی. وایي رینډرینګ ښه دی. رینډرینګ مطلب دا دی چې کله ته یو ماډل جوړ کړي او هغه نه مطلب دا عکس یا تصویر ترې نه راخلې، دغه ته رینډرینګ وایي. دا ماډل چې ته جوړې دا خو یو ابجیکټ جوړې، خو لکه چې د دې رینډرینګ وکړي، دې کې به لایټ وي، دې کې به سن وي، دا ټول راغېستل ته رینډرینګ پروسس وایي. کوم یو پروسس وایي؟ رینډرینګ پروسس وایي. په دې کې به موږ لایټ هم یوز کوو، ډفرنٹ لایټس دي په دې کې. لایټ یوز کېږي، کیمره پکې یوز کېږي، یو انیمیشن پکې کولی شئ، لکه روم بای روم تاسو په دې کې یو ویډیو یو فلم جوړولی شئ، او رینډرینګ پکې هم کېږي. صحیح ده. نو دغه د دې ځانګړتیاوې دي، دا کارونه ما سره د ارکیکیټ سافټویر کوي. یو بل سافټویر دی چې ورته ریویټ وایي. ریویټ اټوټیکس کمپنۍ جوړ کړی. دا څونه کار چېرته ما وویلې دغه ټول کار ته ریویټ هم کوي. څه شی کوي درته؟ ریویټ هم کوي. ریویټ اټوټیکس کمپنۍ جوړ کړی، دا ګرافیکس کمپنۍ جوړ کړی. ته ارکیکیټ سافټویر یاد کا، ریویټ ځان سره انسټال کا، په خپله پکې کار کولی شي. ارکیکیټ سافټویر انسټال کا، ریویټ انسټال کا، ریویټ کې په خپله کار کولی شي. ولې؟ دې کې هم دا ډورونه وینډوګانې سرې پر اخلي دوی که نه، څه رقم کار چې دی دی همغسې کار د ریویټ هم دی. خو ریویټ سره بېلې کمپنۍ جوړ کړی، دا بلې کمپنۍ جوړ کړی. صحیح ده. خو افغانستان کې زیات ډیمانډ چې کوم دی، لکه ډېر خلک ریویټ به مخکې خلکو ډېر ویلې، مطلب یو نوم یې واو، اوس ارکیکیټ زیات ډیمانډ دی. ارکیکیټ سافټویر، ارکیکیټ سافټویر. صحیح ده. راځم ارکیکیټ سافټویر رن کوم، اوپن کوم، رایټ مې پې کلیک ولګول، سمپلی اوپن باندې کلیک ولګوئ. ګراپس اف ارکیکیټ 12 ورژن دی موږ سره. کله ما سره ارکیکیټ سافټویر رن شي، په انټرفیس باندې ما ته سټارټ کې دا وینډو راکوي. ما ته څه وایي؟ what would you like to do؟ ته څه غواړې چې وکړې؟ زه ورته یم کریټ ا نیو پروجیکټ، غواړم یو نوی پروجیکټ جوړ کړم. که وایي نه اوپن ا پروجیکټ، که تا سره کمپیوټر کې تیار پروجیکټ اوپن سیو وي در سره، لکه په ډي ډرایو کې، یو ډرایو کوم ځای کې پروجیکټ، دا پروجیکټ غواړې اوپن کړي، وایي دا په ډي کې دی، دا په سی کې دی، دا په سی کې دی، دا په ډي کې دی، دغه نوم یې دی، وایي دا غواړې اوپن کړي، صرف جسټ کلیک اوپن کړه. زه ورته یم نه، ما ته نوی پروجیکټ جوړوم، تیار پروجیکټ باندې کار نه کوم، نوی پروجیکټ غواړم اوپن کړم. یا که هماغه پروجیکټ کې نیمه کار کړی راشه، لږ نور کار پکې پاتې دی، اوپن کړه، مزید کار پرې وکړه، د نوی پروجیکټ جوړو. خطا ته چې ته کله نوی پروجیکټ جوړی، خو وایي څه وایي؟ وایي ته یوز ا ټمپلیټ، ټمپلیټ یوز کا. واټ از ټمپلیټ؟ ټمپلیټ مین ریډي میډ ډیزاین. داسې ریډي میډ ډیزاین نه چې تا ته پکې تیار پلان یې درکړی دی، دا د کاري صفحې، دا د ورک ایریا ریډي میډ ډیزاین درکوي. د ورک صفحې، دا کاري صفحې ریډي میډ ډیزاین به صحیح، لکه د دې یونټ سیټینګ، د دې د یونټ سیټینګونه، د دې د لیمټ سیټینګونه، د دې لپاره د نوماګانو سیټینګونه میټینګونه به ته مخکې نه کړي پکې. دغه یو ټمپلیټ معنا ورکوي. داسې نه شي چې دا ته مکمل پلان او ماډل درکړي. صحیح ده. که ته وایې چې نه زه ټمپلیټ د کمپلیټ دا ټمپلیټ دی، ښه دا وګوره ارکیکیټ 12 ټمپلیټ ډاټ ټي پی ایل په نوم باندې دی. که ته وایې چې نه ما سره کمپیوټر کې یو بل ټمپلیټ ډبل ټمپلیټ دی که نه، هغه زه اوپن کوم، نو براوز به کلیک ولګې، په کمپیوټر کې ټمپلیټ کوم هلته دی، هغه اوپن به کړي. تاسو زه ټمپلیټ ښیم، ښه زه راځم، زه ورته یم چې یاره بس ټمپلیټ یوز کا. دا ټمپلیټ یوز کېږي او د سره ټمپلیټ نه یوز کېږي. دا وګوره ټمپلیټ مه یوز کوه. او که زه د ټمپلیټ یوز کا، نو په دې باندې کلیک لګوم، او چې غواړې بس ته اوس په کاري صفحه رن کړي، نو نیو کلیک کا. که غواړې چې نه رن کړې، که غواړې چې دا کاري صفحه رن کړي، نو نیو باندې کلیک ولګوه، چې نه رن کړې نو په دې باندې کلیک ولګوه، ختم به شي. ها که ته دغه ټیک مارک ولګې، سی لیکلي وی ډو ناٹ ډسپلی دس ډایلاګ نیکسټ ټایم، نو که دلته چې هر ټایم ارکیکیټ سافټویر اوپن کړې، نو دغه شیز به تا ته بیا نه درکوي. درته تا ورته یې ویلې که نه چې مې اوپن کوله ته نیکسټ ټایم. وګوره ډو ناٹ ډسپلی دس ډایلاګ نیکسټ ټایم، زه ورته همدې باندې ټیک مارک مه لګوه، ښه بیا ورته بیا نه ښایي درته. زه ورته یم چې یو څه کار وکړه، ما ته یو نوې صفحه راکړه، خو دا ټمپلیټ یوز کړه. راځو دا ټمپلیټ ګورو چې دا ټمپلیټ څه شی دی. نوې صفحه راکړه، ټمپلیټ یوز کړه. دا صرف تا ته وایي چې مطلب تاسو دغه ټمپلیټ یوز کو، او په دې تاریخ تاسو دا اوپن که، هغه ټول انفارمیشن ځان سره ساتي د دې فایل. د
د ټمپلیټ کار یې دا و دلته وګورئ دغلته نیویګیټر کې د نیویګیټر کې وګورئ سی لیکلي ګراوند فلور سټوري 1 سټوري 2 ګراوند فلور مطلب ګراوند په سطح راته ښایي سټوري 1 مطلب اول چت او سټوري 2 مطلب دویم چت دا خو ورته ما نه ویلي کنه چې ته ماته د ګراوند فلور هم راوله اول چت راوله د دویم چت راوله زه غواړم 15 چتو باندې کار کوم نو د هغې نه ته یو نارمل یو ټمپلیټ یې درته درکوي وایي کېدای شي دا یو ټمپلیټ ته په 3 چتو باندې کار کوې بل یې څه درکو لکه موږ خپل کار په دې داخل کې کوو دا داخل ته ښکاري لکه نارت الیویشن ساوث الیویشن ایست الیویشن ویسٹ الیویشن کار په دې کې دنده کوو لکه وال مې راواغېستل صحیح ده او دغلته یو روم مې جوړ کړ یا یو ځای مې جوړ کړ دا دې جوړ کړ که نه نو په دې کې ته څه کوې دلته دا روم جوړ کړ دلته راځم ډور ته دا مې ډور راواغېستل وروسته به ډیټیل سره خبره کوو ډور څنګه ولګېدل وینډو ته راغلم دا مې وینډو راواغېستل زه ورته یم د دې ماته ته څه وکړه ساوث الیویشن راکړه تیار یې درکړی دی که نه دلته صرف راشه دا وګوره الیویشن کوم الیویشن پکار دی ساوث په دې کلیک ولګوه ډبل په کلیک ولګوه دا وګوره ساوث الیویشن یې درکړه نو دا د چا کار واپس په دې باندې ډبل کلیک ولګوه دا د چا کار دا د ټمپلیټ کار چې تا ته الیویشن یې درکړی تا ته دا درکړم زه ځم واپس نیو باندې کلیک لګوم ما ته وایي څه کې دا سیف کې ګوره زه ته یم چې یوز ا ټمپلیټ مه کوه یوز ا لیټسټ پروجیکټ سیټینګ کا یعنې ټمپلیټ مه یوز کوه ټمپلیټ مه یوز کوه بس په نیو باندې مې کلیک ولګوه چې ما ته څه وایي دغه کار څنګه کوې سیف کې زه ته یم هغه ډو ناټ سیف بس مې سیف کوه هغه کوم کار چې کړی وي دا سیف کې زه ته یم نه مې سیف کوم اوس ګورو چې څه کېږي دا وګوره څه لیکلي سټوري ده خو زیرو سټوري ده یو چت دی خو نه ګراوند فلور دی نه بیسمنټ دی نه سټوري 1 دی دلته دغه شته هغه نوماګانې شته دي نشته دي اوس که ته غواړې لکه تا دا کلیک کړی که نه ته غواړې چې سټوریانې راولې څه شی راولې سټوریانې نو سمپل دې باندې رایټ کلیک ولګوه څه لیکلي دې باندې رایټ کلیک ولګوه سټوري سیټینګ یې لیکلی څو چاته پکار دی د 0 نه او دا 3000 او 100 چې راغلی دا په میلي کې دی یعنې 3000 او 100 میلي یعنې 3 متره او 10 سانتي صحیح ده که نه دی تا ته په دې کې زه ورته یم یاره په دې کې ما ته کار مه کوه په ملي باندې مه کوه ما ته په سانتي متر کې وکړه نو تا وروسته بیا ډیټیل سره مې تاسو راشئ آپشن ته په آپشن کې تاسو راشئ پروجیکټ پریفرنس ته ورکینګ یونټ ته راشئ په ورکینګ یونټ کې تاسو سره ملي میټر دی تاسو په دې کې سانتي متر کلیک ولګوئ اوکې کوي اوس په دې باندې رایټ کلیک کړه سټوري سیټینګ ته راشه څه شی لیکل شوي دي 3 دلته لیکلي 0 دلته لیکلي 3 یعنې په دې ځینه تر پاسه پورې 3 اندازه ده زه ورته یم یو انزرټ یا ته بل راوله انزرټ اباب مطلب پاس یې راته راوله ما ته وي د پاس چت نه یعنې 3 نه بیا پاسه پورې بیا څونه شوه 3 یعنې د هغه 3 نه بیا موږ 3 ارتفاع ورکړله که زه بیا بل راولم بیا ما ته څه وایي د 0 نه دا خو 3 شوه که نه لکه دا شو بیا د 3 نه بیا 3 چې ورکړل بیا 6 او 0 شو هر یو سټوري ځان سره جمع کوي ته پوه شې انجینر صاحب صحیح ده هر دغه الیویشن د ښکاري دا الیویشن دا د هر چت فلور لیول دی دا د هر سټوري هغه فلور لیول دی او دا ټاپ لیول دا خو ارتفاع ښیي به درته صحیح ده او که ته وایې چې یاره زه بیسمنټ جوړوم نو انزرټ بلو دې ځای کې نوم هم ورکولی شي صحیح شو ما ورته ولیکل بیسمنټ صحیح ده دلته ورته ولیکل هر یو نوم چې لیکي دلته مې ورته ولیکل جي مطلب ګراوند فلور دلته مې ورته ولیکل فرست فلور دلته مې ورته ولیکل فرست فلور 2 یا 1 صحیح ده هلکه ته څه وکې که دا ګوره ټول به راغلي بیسمنټ ګراوند فلور فرست فلور او دا موږ بیا وروسته هم ډیټیل سره کار کوو خو صرف دا ده چې ټمپلیټ مې خپله جوړ کړو اوس دا به څنګه جوړو دا لکه سپوز دلته رالم او دلته مې دا یو روم جوړ کړو دې روم کې رالم ډور مې ولګول وینډو ته راغلم اوس زما د دې نوما پکار ده نو نوما خو دلته نشته که نه دلته وګورئ هېڅ هم پکې نشته الیویشن کې څه شته نشته نو تاسو به څه وکئ نو تاسو به دا مینول یوز کوئ دا ډیزاین دی ډیزاین به بند کړي ډاکومنټ ته به راشي په ډاکومنټ کې لیکلی الیویشن او دلته به کلیک ولګوئ او دې کې به یو لاین ډرا کړي کوم خوا ګورې هغه خوا زه ورته یم ګورم هغه طرف ته به کلیک کړي دې خوا ګورې که هغه خوا زه ورته یم دې خوا ګورم دلته لکه داسې نه شو چې نشان داسې داسې وګوري لکه د لاین نه وایي هغه طرف ته ګورې که دې طرف زه ورته یم دې طرف ته هغه طرف ته کلیک ولګوه وګوره دا اخوا راغی که نه اټ مین چې ستا فیس اخوا شو نو وګوره دې کې دا پلس راغی که نه په دې پلس کلیک ولګوه دا د دې چې څه نوم دی وګوره E01
نو په دې باندې ډبل کلیک ولګوه نو تا ته به دغه نو ما څه شی کي در به کي درته هغه وګوره دا ولې دا خو په دې کې راته نه کړه پاس منزل کې راکړه نو ته په پاس منزل کې ولاړ وې که نه پوه نه شولې چې کوم منزل کې ولاړې د هغه منزل کې درته درکوي درته نو دا وګوره ته راشه واپس دلته کلیک ولګوه دا خو دلته نشته که نه په دې بیسمنټ کې په ګراوند فلور کې هم نشته په سټوري 1 کې هم نشته او سټوري 2 ته راشه دې کې شته ځکه ته په اخرنم منزل کې دې جوړه کړله که نه د باندې بیا ډیټیل سره خبره کوو صحیح شو ټمپلیټ کنسیپټ هم کلیر شو دا د ټمپلیټ کار و صحیح ده ما ته وایي ته غواړې دا ډیلیټ کړې زه ورته وایم یس دا ډیلیټ کړه دوه خبرې دي وایي ابجیکټ ډیلیټ کړم که دا ډیلیټ کړم وایي څه شی درته ډیلیټ کړمه که نه لکه ټمنځه ټول ډیلیټ که ته غواړې چې دا ابجیکټ ډیلیټ کړه دا مو ډیلیټ کړه بیا دا بل کلیک ولګوئ زه راځم واپس په نیو باندې مې کلیک ولګول زه ورته وایم ټمپلیټ یوز کړه ما ټمپلیټ یوز کې څلور نماګانې ته راځي صحیح ده هغه لیمټ هم موږ سره تیار به دا لیمټ دی لکه مثال که نه هغه کې دننه خپل پلان جوړ کړئ د ارکیکیټ سافټویر او ریویټ سافټویر ډېر اسانه ده خو چې صرف په دغه ایلیویشن او په دې شیانو باندې پوه شلې چې په دې باندې پوه شلې نور ډېر ایزي دی صرف دغه کنسپټ کلیر کول دي ښه ما ته ارکیکیټ سافټویر اوپن شو د ارکیکیټ سافټویر د انټرفیس چې کوم یو د انټرفیس دغه باندې لږ خبره کوو دغه د ارکیکیټ سافټویر لوګو ده یا لاګو ورته ویلی شي په دې باندې دا لوګو ده دا وګورئ دلته لیکلي انټایټل که نه یعنې نه دی سیف شوی یو فایل دی که ته لاړ شي لکه دلته مطلب دا دې سیف کړو ته وایې دا زما پروجیکټ دی بس فایل ته سیو یې کلیک کړه کوم ځای کې سیو کړې زه ورته وایم یاره دا ماته په ډیسکټاپ باندې هلته یو نوم ورته ورکړه په دې ځای کې راته سیو کړه د ارکیکیټ ایکسټنشن چې کوم دی ایکسټنشن ګوره یاد ساتئ لکه ډي ډبلیو جي د څه شي دی د ارکیکیټ دی اے وی آی ایم پی 3 جی پی جي د دې څه شی دی د دې ډاټ پی ایل ان دی پی ایل ان په دې باندې دا پیژندل کېږي شناخت دی صحیح ده که نه تاسو به همیشه دا په څه باندې سیو کوئ په پی ایل ان باندې نو دلته نوم مې ورته ورکړه ایس ایس مې سپوز ولیکل ورته هلته وګوره ایس ایس راغی یعنې ستا دا فایل وایي ایس ایس په نوم باندې څه شی شوی دی سیو شوی دی ګرافسوپ د کمپنۍ نوم شو ارکیکیټ زموږ سافټویر شو او 18 چې کوم دی موږ سره ورژن شو یعنې دته ټایټل بار وایي ټایټل بار دته مینیو بار وایي یا کیپشن بټن ورته ویلی شي دته موږ مینیو ویلی شو کومه مینیو ویلی شو ډراپ ډاون مینیو ورته ویلی شو ډراپ ډاون چې لاندې کومه راغورځېږي دا ما سره مینیو ده په مینیوګانو کې دا سب مینیوګانې دي دا ټول مینیوګانې لکه فایل ایډیټ ویو ډیزاین ډاکومنټ آپشن ټیم ورک وینډو هیلپ دا څه شی دي مینیوز دغه ټولبار د ښکاري دا ټولبار چې کوم دی دې ټولبار ته موږ سټنډرډ ټولبار ویلی شو ولې ته سټنډرډ ټولبار ویلی شو چې هر څه ته سټنډرډ شو کړي دي یعنې دغه ټول کمانډونه په دې مینیوګانو کې شته که تاسو وګورئ ښکاري درته دا کمانډونه وګوره نو دا د مینیو نه راغسې تا ته ایز سټنډرډ شو کړي دي صحیح ده نو زه ورته وایم که دلته دا ټولبار ما سره نه وي نو په دې باندې رایټ کلیک کړه زه ورته وایم چې دا سټنډرډ ټولبار لرې کړه وګوره سټنډرډ ټولبار شته لرې مې کړه که تاسو غواړئ سټنډرډ ټولبار راولئ په دې ځای باندې یا په دې ځای باندې دلته بس رایټ کلیک ولګئ دغه پټه را پیدا کوي بس دا په دې کې څه شي باندې کلیک ولګوئ سټنډرډ که تاسو وایئ چې دلته به زه چېرته کلیک لګوم صحیح طریقه یې راته وښایي دلته به راشئ او په دې ځای کې ټولبار ته به راشئ یعنې وینډو ته به راشئ ټولبار ته به راشئ په ټولبار کې به څه باندې به کلیک ولګئ سټنډرډ ټولبار صحیح شو د سټنډرډ ټولبار نه لاندې یو بل ټولبار دی چې دې ته موږ مینی دی او که مین دی یعنې مینی دی صحیح ده که نه دا وګوره مینی نیویګیټر صحیح ده که نه دا مینی نیویګیټر سره دغه یو ټولبار ختم شو زه یم واپس یې راته راوله رایټ پې کلیک ولګه زه ته شو کوم چې کوم یو دی مینی نیویګیټر دغه یو ته ښکاري دا هم استعمال د دې هم ډېر دی د دې نوم څه شی دی مینی نیویګیټر کار یې څه شی دی که پلان ته ځي په دې کلیک کړه که 3D ته ځي په دې کلیک کړه که مطلب که لیاوټ ته ځي په دې کلیک کړه آربیټ راخلې دې ټول باندې یو باندې کار کوو او دغه ټولبار څه سره راځي مینی نیویګیټر که تاسو کمپیوټر کې نه وو تاسو به دې باندې رایټ کلیک کوئ په دې ټیک مارک ولګوئ دا به راشي ښه دغه ټولبار وګوره دا کوم چې ته راغلی دی دا ټولبار ګوره اوس نشته شته نشته دا څنګه راغلی و دغه ټولبار تاسو چې دلته چې کله په ډیزاین ته راشئ په وال کلیک ولګئ د وال سپیسیفیکیشن درکوي که په ډور کلیک ولګئ د ډور سپیسیفیکیشن درکوي که وینډو که کالم که بیم سلاب که په هر څه کلیک ولګئ د ټول سپیسیفیکیشن درکوي زه ورته یم یاره دغه ټولبار زه چې کله په وال کلیک ولګوم دا ټولبار ماته نه راځي دلته چې وال کلیک ولګوم ټولبار نه راځي د دې ټولبار نوم چې کوم دی وینډو ته به راشئ اوس ګوره ټولبار ته به نه راځي ښه څه ته به نه راځي ټولبار ته نه پیلټ ته به راځي دا ټولبار نه دی دا پیلټ دی صحیح شی دی پیلټ په پیلټ کې د دې نوم دی انفو باکس یعنې انفارمیشن باکس یو ټیک مارک مې لري کې انفو باکس نشته
نشته. زه په وال کلیک لګوم سیټینګ نه راکوي، په ډور کلیک لګوم سیټینګ نه راکوي، په وینډو نشته، هیڅ هم نشته سیټینګ. تاسو به راشئ او په دې به کلیک ولګئ، انفو باکس باندې به کلیک ولګئ، وګوره راښکاره به شي. چې کله راښکاره شو په هر څه کلیک لګوه دا سیټینګ به درکوي درته. نوم یې څه شی دی؟ انفو باکس. دا ټول بار دی ما سره، وګوره څه لیکلي ټول بار نه دی، ټول باکس دی. ټول باکس، ټول باکس ختم شو. ټول باکس څنګه راځي؟ وګوره ټول باکس ختم شو. نو که ته راشي ټول ته او ټول بار ته راشي او په دې کې ته وایي چې دلته ما سره ټول باکس ختم شو، راشي ټول باکس دی که نه؟ وګوره که زه په ټول باکس باندې کلیک ولګوم دا راغی، خو شکل یې مختلف دی. وګوره مختلف دی که نه دی؟ که دې خوا رام ولې دلته هم دی که نه، دا هغسې شکل نه لري. هغه فیلټ دی، هغه ټول بار نه دی، هغه ټول فیلټس دی. زه ورته یم چې دا ما ته ټول فیلټ راوله، دا دې نه لرې که راویې باسه، دې خوا یې کېږده او دلته راشه په دې بټن باندې کلیک ولګوه ختم یې کړه. دلته وینډو ته راشه، ټول بار ته مه ځه، فیلټ ته راشه، په فیلټ کې په ټول باکس باندې کلیک ولګوه، دا به تا ته راشي. پوه شولئ؟ صحیح ده؟ ښه دا خو موږ سره ده. بیا دا ټول باکس یې ما ته په دریو برخو تقسیم کړی دی ښه، چې یو د ډیزاین په نوم باندې چې په ډیزاین کې وال، ډور، وینډو، کالم، بیم، سلب تر دیزي پورې میشه پورې دي. ډاکومنټ کې تر ډیټیله پورې دي. بیا مور آپشن کې تر کیمرا پورې دي. مهم شیزونه پکې دغه کمانډونه دي، دا تخکاري دا ټول بل خیره سره یو دانه وي اوسې شو سره د ډیټیل سره. او سلیکشن کې خو صرف دغه سلیکشن کمانډونه دي. صحیح ده؟ نه سلیکشن دغه باندې کار کوو. دلته وګورئ دغه ما سره کاري سپاره ورک ایریا ده، دغه ګریډ لاین راغلی، ګراف پیپر چې کوم دی، دغه ګریډ چې کوم تاسو لرې کولی هم شئ، دلته راتلی شئ تاسو غواړئ چې دا ګریډ زما بس نه دي په کار. صحیح ده؟ دا کوم ګریډ چې کوم دي که نه ته هم ګریډ مه ډسپلی لرې که راته. دا وګوره څنګه چې په اټوکیټ کې یو پیج توره ښیي که نه، د سپین کلر کې ښیي. زه ورته یم چې دا ګریډ راوله، نو ګریډ راوله. ګریډ صرف د سیکوینس ترتیب لپاره استعمالیږي، نور څه خاص رول نشته. یو شي ترتیب سره ډرا کول، یو لاین ترتیب سره ډرا کول د لپاره استعمالیږي. پوه شولئ؟ دا ګریډ و. دا خو همغه نماګانې وې. کولی شي چې ته وایې که نه دا خو منم چې نماګانې دي، زما دا پلان چې دی دا غټ دی، لکه دونه اندازه کې نه دی، زما پلان دونه دی، زه یو پلان جوړوم هغه پلان دونه دی. غټ شو که نه؟ چې پلان غټ شولو نو دا نماګانې خو پکې دې نه راغللی که نه. زه راغلم دلته مې مثال یو ډور ولګول، ډور ولګېدل که نه، زه ورته یم ته ما داسې کار وکړه د دې نما راته وښیه. نو ته به وایې چې زه راشه ساوت الیویشن ته راشه، دا ورته وښیي که نه، ګورو چې دا ډور ښیي که نه ساوت الیویشن ته، ډبل پې کلیک ولګوه. دا ځای درته وښودل، بیخي هغه ځای هم درته نه دی ښودلی، هغه مکمل یې ښودلی نه دی، ډور پکې نشته. دا ولې نشته؟ واپس راشه ګراوند فلور ته، دا ځکه نشته، دا تا ته نما درکوي اونلی د دیزي پورې نما درکوي درته، دا چې څونه د دې پوینټه تر دې پوینټه پورې مخامخ چې څه ښکاري دې نما درکوي درته. پوه نه شولئ؟ تاسو به چې د دې نما پکار ده، تاسو به په دې پوینټ باندې دلته کلیک ولګوئ. چې کله په دې پوینټ کلیک ولګول که نه دلته یو کمانډ تا ته به دا درکړي، څه لیکلی دی سټریچ، یعنې کشکاږول. څه شو دا سټریچ که دا وګوره سټریچ کېږي که نه، سټریچ شو. په دې باندې کلیک ولګوه، دا هم دې خوا څه شی که سټریچ که. اوس ورځه ما ساوت الیویشن ګورم، ګوره وینډو به ښه په پوره پکې راغلي، دا وګوره راغلی ډور راغلی دی که نه. پوه شولې په دې باندې؟ بیا لاړم ګراوند فلور ته. ښه دا خو دې سټریچ کو، نو دې سره څه وکړو؟ دا خو نه سټریچ کېږي. ښه دا به هم چې سټریچ کړم زما په کار چې ما ته دغه ځای وښیي، دا ځای راته وښیي، دا ځای، دا خو چې زه سټریچ کړم دا خو ما ته د دې داخل نما راته ښیي به که نه، کومه نما به ښیي درته؟ داخل نما به ښیي. ته هم دا شاته ویسه، نو چې دا یې واره سټریچ کړو نو په دې بټن باندې د سنټر کې کلیک ولګوه. چې کله د سنټر کې کلیک ولګول که نه دلته تا ته څه وایي، لکه زه به تا ته دا ډریګ مخکې ویسمه، تاسو به کمپاوند سیکشن ویلی که نه، کمپاوند سیکشن یعنې مرکب سیکشن چې کوم دی، مرکب قطع، مرکب نما که نه، تاسو دې کې کتلی شئ، لکه یو دوه ډایرکشنه باندې چې ګورئ، دا وګوره دا داسې چې داسې ویسې که نه دا مرکب شو. نو زه ورته یم نه مرکب یې مه کوه، ډایرکټ ډریګ که راته، نو تا دغه اولنی نمبر باندې کلیک لګولی وګوره ښکاري بریک سیکشن یعنې الیویشن برګ یې کا. زه ورته یم نه دا ما ته ډایرکټ موف کا راته، نو په دې کلیک ولګوه او چېرته په کار ته یم دیز کې په کار دی، دا وګوره ډایرکټ موف. پوه نه شولې؟ که تاسو وایئ چې نه د دې کمانډ سره مه کوه، دې سره دا خو دا کمانډونه څه درکړه، دا درې کمانډه، دا خاص د دې کمانډ دی. دلته موږ سره بیا عام نارملی استعمالیږي، هر څه پې ډریګ کېږي، که پلان دی که هر څه شی دی هغه بیا دې کمانډ وګوره څه لیکلي ډریګ. ډریګ مطلب ډریګ کول، حرکت ورکول، موف کول،
دا راوخله دې سره هم کولی شي چې دا ډریک کوي ګورئ په یو زاویه سره دا ګورئ زاویه ته ښکاري 45 درجې سره لکه دې کې هغه ارتو نشته ارتو په خپله دغه شیز دی دا ډاټ ډاټ وګوره دا ډاټ ډاټ چې کوم دی بالکل په ډاټ ډاټ باندې سیده لاړ شه او ته همدې ځای کې ماته کېږده پوه شولې دې باندې مشکل خو به نه وي همدغه شان دې دا هم سلیکټ کوي دا به هم دې خوا کې یو وارې انتخاب کوي ښه انتخابول د دې ارکیکیټ کې لږ زیاته سخت دي داسې نه چې به ډایرکټ کلیک ولګوئ لږ به رانږدې شو ورته که دلته رانږدې شولې داسې شو که نه الیویشن بیا پې کلیک ولګوئ ته به دې نه به دا سلیکټ کړي او دا هغه سره دې سره به ډریګه دې خوا کېده او بیا دلته دا سلیکټ دا پوینټ چې کله پوینټ سلیکټ کړي تا ته به دا درکوي درته ښه په دې کې ګوره دا ډریګ کلیک نه کړي دا چې کله ډریګ کلیک ولګو دا خوا ویوړل شو که نه زه ته نه اخوا یې څه شی که سټریچ کا نو په دې سټریچ باندې کلیک ولګوه دا دې خوا هم سټریچ کا او دا دې خوا هم سټریچ کا ښه صحیح پوه شوئ مشکل خو نشته دا الګ موږ دا غټو چې کله زموږ دا پلان غټېږي څونه پلان غټېږي نه موږ ته نماګانې هم غټېږي که نه ښه دا نماګانې وي دغه شي چې کوم دی ته موږ نیویګیټر ویلی شو دا نیویګیټر مې دې سره ختم کړ یعنې نیویګیټر نشته ډېر کار په نیویګیټر کې لکه څنګه چې په سیول 3D سافټویر کې ټول پیلټ کې زیات کار دی دې خوا صحیح ده که نه نو زه ته چې دا نیویګیټر ماته راوله او نیویګیټر دې بټن سره راځي دلته وګوره نیویګیټر په دې کلیک ولګوه نیویګیټر راغی صحیح شو دا موږ سره نیویګیټر راغی په نیویګیټر یې بیا ماته په مختلف برخو تقسیم کړی یو سټوري مطلب د اول چت دویم چت دریم چت بل سیکشن ولې نشته کار نه کوي ته خو اول شي جوړ کړه نو سیکشن خو کته که چېرته وښیي که نه یو پلان جوړ کړه کته پکې وښیي چې موږ درته وښیو وایي نو هغه لپاره بیا خپل ډیزاین کې دلته سیکشنونه دې ښکاري چې کله ته یو لاین کش کاږي نو بیا تا ته سیکشن کار کوي صحیح ده دا سنګل باندې به کلیک ولګوو لاین مې کش کاږلی اخوا ګورې که دې خوا زه ته هم دې خوا وګوره سیکشن هم کار شروع وکړه ښکاري تا ته مې ویلې چې ته پلان جوړ کړه چې کوم ځای کې غواړې کته لاین کش کاږه ډایرکټ دا هغلته څه شی کوي کته درکوي درته صحیح شو دا الیویشن شوي دا انټیریل الیویشن داخلي الیویشن همدغه شانتې ورکشیټ جوړوي ډیټایل جوړوي 3D ډاکومنټ جوړوي صحیح ده یا ډور سکیجولینګ هغه 3D چې تا ته مې چې براوټ ته کوي یعنې د ډور لیست ګوري د وال لیست ګوري د وینډو لیست ګوري صحیح ده او یا که ته غواړې نور څه انفارمیشن لیسټونه ګورې ټول لیسټونه په دې کې شته څومره کمپوننټ چې کوم دي ټول په دې کې شته ښکاري دې ټولو باندې بیا ډیټیل سره خبره کوو داسې پورې پوه شولې دا ما سره نیویګیټر دی خو دلته وګوره نیویګیټر کې به همیشه تاسو پروجیکټ میپ به کلیک کوئ کوم یو به کلیک کوئ پروجیکټ میپ که تا سره دا نور کلیک کړي که نه ویو میپ دا ته دا شکل سره ښیي او که تا سره لیاوټ بک کلیک وي نو دا ته هغه لیاوټ بک مطلب د لیاوټ شیټ لپاره پروجیکټ میپ لکه په اډوکیټ کې یو ماډل دی نور لیاوټونه دي ماډل کې چې ولاړې نه هغه ماډل یې دا دی لکه مثال او دا چې کوم دي دا هغه لیاوټ پرنټینګ چې کله موږ غواړو دا خپل پلان پرنټ کړو نو بیا موږ راځو څه ته راځو لیاوټ شیټ ته راځو دا وګوره لکه دا غواړې دا څونه کار چې کړی دی وایي دا ورته مطلب په 3 پیج کې 1 پیج کې دا ګراوند فلور چې کوم دی وایي دا ورته زه پرنټ کړم وګوره منظم ډول سره دا داسې شی کې پرنټ کوي دا صحیح نه باندې وتل دا برابرو لوګو ورکو ورته کم نیم شو صحیح چا ډیزاین کړی چا دی دا ټول په دې کلیک دا بیا وروسته ډیټیل سره په دې باندې خبره کوو صحیح ده تاسو واپس راشئ په دې باندې کلیک ولګوئ په څه باندې کلیک ولګوئ پروجیکټ میپ او په دې کې په ګراوند فلور کلیک ولګوئ خپل هدف ته به ورسېږئ دغه شي ته موږ څه شی ویلی شو نیویګیټر ویلی شو لاندې دغه کمانډونه یو سټپ بای سټپ کوو دلته موږ سره یو بل کمانډ راځي دې باندې هم کار وکړو چې نیویګیټر دی په دې باندې چې کله کلیک ولګوئ نیویګیټر پریویو لکه دغه یو پریویو تا د دې ځای کې ښیي درته اخوا دې خوا ته کولی شي دا دې سره اخوا دې خوا کې دا وګورئ صحیح ده که غواړې ختم کړي په دې باندې کلیک ولګوه ختمولی شي همدغه شان چې ته په دې باندې کلیک ولګوې دې باندې یو کویک څه لیکلي دي کویک آپشن مطلب تیزی سره یو آپشن درکوي درته تا ته ته په ډراپټینګ کې لګیا یې ستا سکل دونه دی صحیح شو آرکیټیکچر سکل دونه دی دا ټول یو کویک آپشن درکوي درته آپشن دي در سره صحیح ده که نه کویک تا ته څه سره درکوي درته دې سره درکوي درته وایي ستا سکل چې کوم دی کرنټ سکل ما سره څونه دی یو نسبت په سلو کې دی صحیح ده نو ته غواړې چې سکل زیات کړي کم کړي نو ځینې سکل زیاتولی کمولی شي یا کسټم ورکولی شي دې سکل مقیاس پوهېږې که نه ښه دا کمانډونه وو دې سره داسې لیکي دا زوم وګوره زوم وایي تاسو مطلب 14% زوم کړی په دې کلیک ولګوه دا به نارملي 100% زوم دی موږ سره دونه که تاسو دا کوچنی کې غټ کې دا د ویل بټن سره کېږي ښه کم بټن سره ماوس کې دا ویل بټن وګوره که زه ته معیار دا لږه خوا که نو په دې ویل بټن باندې کلیک ولګوه دا تاسو اخوا دې خوا وړلی شئ
د ماوس کې دا ویل بټن سره دا سکرولر بټن چورته وي په دې باندې کلیک ولګو دا تاسو دا پین راځي اخوا دې کله تاسو دې سره نه کوي دا خپل دلته راغور دا پین را واخله دې سره مخوا دې خکول شي بیا به دا پرې دی دلته راځي واپس بیا پرې دی یا سکیپ بټن به پریس کې صحیح شو خدا خو زومینګ ومن سره دا څه شی دی دا دام زومینګ دی من سره لو زه ته مې دا ځای سلیک زوم کا دا واپس وړو کې کماته صحیح شو دا واپس پرې دی سکیپ بټن هوا دا څه شی دام زوم سره نو ته مې دغه ځای ماته زوم کا یو سپیسیفیک ځای چې زوم کې صحیح راځو ته مې دغه ځای ماته لږ زره وړو کې کدا ځای نو ته دا ځای بیا راته لږ وړو کې بیا را واخله نو ته 100% برابر کراته په دې کې کوله کوسل په سره تم لږ وړو کې کا د سیک ټول کار د ماوس ویل سره کیږي ښا دا هغه فین دی او دا چې کوم دی دا فټ ټو وینډو یعنی که دا تاسو څونه غټ کړی وړو کې کړی بس په دې کلیک ولګو که هر شي ته ابجیکټ پروت وي دا ته وینډو ته مخامخ کې لکه زیډ انټر ای انټر صحیح شو او دا څه شی دا وایي روټیټ اورینټیشن لکه دا کاري څپه چې کوم دی دا برته یو زاویه سره روټیټ کما چې زاویه سره روټیټ کې وي اول ماته کلیک ولګو اول ته بیس وخایا څه شی ورته وخایا بیس لکه کلیک دی ولګول دا بیس شو لکه صفر شو کنه اوس روټیشن ورکړه دا وګوره په 90 درجه په 180 په 100 باندې کنه لکه بیس خو صفر دی کنه جو ته مېره دامه د دونه د روټیټ کړه دا د سره روټیټ شو فکر کوم چې اوس کار کو روټیټ وکیږي کنه نه کیږي خو صرف هغه ځای روټیټ کا هغه پلان دی روټیټ کا ته واپس خپل حالات راواله دلته وګوره سری کلی ریسیټ اورینټیشن اورینټیشن ماته ریسیټ کا دلته وګوره دا د سره روټیټ دا ته هغه حالات کې جوړ کړه کنه وای شولې مشکل خو نه صحیح ده دې سره ریسیټ کیږي دا وګوره 0 شو یعنی د 0 درجه راغله خدای سره سکی زور تم چې نه واپس ما خپل حالات راواله یا دا راواله خدای منه دا چې دا دونه زوم ک کنه واپس دې فټ ک کنه نو تم نه واپس خپل راواله لته پریویس ورک درکې دا نو تم نه واپس پریویس ورک تا انډو کا یا ریډو کا دا وګوره واپس نیکسټ زوم یو کار دې کړی هغه واپس خپل حالت راوسی واپس هغه حالت غواړي یا پس خپل حالت راولي دا ور پر شاته کار یا مخ کې کار ته راولي دی کمانډونو کې څه مشکل خو نه دغه بټن د ښکاری د سکرولر بار ویل شي اپ اینڈ ډاون پیزو یا لیفت او رائټ پیزو صحیح ده او د لاندې پټه چې کوم دی د منګه سټیټس بار وي ته چې هاي روشي سره وای دا هغه سټیټس درکې تا ته ورته ډور راغستره ریپلیس ډور سنټر پوینټ ډور لګي نو دا د ته منګه شي ویل شو سټیټس بار هغه سټانډرډ ټول بار دی دا څه شی دی سټیټس ته یو سټیټس درکې دیتا او لاندې دا چې کوم د منګه ویل شو ټاسک بار او د منګه ویل شو نوټیفیکیشن ایریا صحیح شو ها دا کمانډونه چې منګه ویلې منګ با سبانا ډایرکټ دا نه سٹارټ کو صحیح ده لکه وال ډور وینډو دا نه سٹارټ کو اول څه کو اول دغه کمانډونه وی صحیح شو دا کمانډونه تخکاری لکه دا چا ټوکیټ ویلی دا ټول هغه کمانډونه وره ټریم دی ښکاری او سپلیټ دی او ایلیمنٹ دی صحیح شو پیلټ دی چیمبر دی صحیح ده ټول هغه کمانډونه دي اول دا د دې نه د دې پر دا ختمو بیا دا ویو بیا غنه پس راځو سلیکشن باندې ډیزاین باندې چې کله ډیزاین هم کارو کو ډاکومنٹ او بیا په مور باندې کار کوو چې مینوګان کې کم کاری مینوګان کار کو او ډایرکټ په پروجیکټ باندې بیا کار کو صحیح شو دلته چې یو کمانډ کارو هغه تر په پروجیکټ کارو صحیح ده کنه لکه واله ډایرکټ هر ورځ په یو پروجیکټ جوړیږي که تاسو وګورئ صحیح ده مشکل خو باندې خاص صحیح پوه شو دي پوره بدون بس صرف انټروډکشن مو کو سبا بیا په کلاس شروع کنو